السلام علیکم. داسې وګورئ جناب، موږ چې دا څومره محنت وکړ د دې ډبونو دپاره وکړه او دې کې د الله رب العزت قدرتي نظارې دي. دا ګورئ دا ماشومان راغلي دي دې ته او دلته ډېر خلک سیل دپاره تفریح دپاره راځي، خو لیکن ډېر مشقت نه بعد موږ اخر کار خپل منزل مقصود ته خو لا رسېدلي نه یو، د چیل سر ته موږ ورسېدو. نو زمون خیال دی چې موږ به د دې ځای نه ځو کاړ ګنجا نه مخې ته بیا بلیجا او بلیجې نه تقریبا چې انشاءالله که الله ته منظوري نو د بلیجې نه به موږ واپس بیا ځو بډاګرام ته. نو دواګانې کوئ، کیدای شي چې موږ 5-6 ورځې دې ځای کې ولګي او دا ګورئ نظارې به انشاءالله تاسو ته موږ ښیو. ورسره د قدرت نظارونه انجوایمنټ تاسو هم واخلئ. خیر مونږ خو نور څه وس نشته، خو دومره ده د کیمرې په سترګه باندې تاسو ته د الله پاک دا قدرتي نظارې او دا شیزونه ښولی شو. دا زموږ ملګری دی مفتي صاحب، دی هم موږ سره په ډېر دغې سره راغی ماشاءالله، ډېر همت سره او ډېر زیات تکړه دی. الله پاک د ده له نور هم صحت ورکړي، د ده باره کې هم د صحت لپاره دعاګانې غواړئ، زموږ لپاره ټول امت دپاره غواړئ. نو دا ماشاءالله د دومره مصروفیات او د هغې په باوجود ځان فارغه کړه او د الله قدرتي نظارو پسې ځان راووښت که دې ځای ته راغی. نو د ده مونږ هم شکریه ادا کوو چې دی مونږ سره په دې دومره مشقت کې راغی او دا پورې چې دی نو به هر حال کیمره به خو زمونږ دومره ښه ني، خو دا ګورئ دا مونږ ته کوهستان ښکاري او کوهستان دی. نو دا ګورئ دې غاړې ته ګورئ دا ټول غرونه ښکاري، دا خیري بره دی 14,000 بلندۍ باندې موږ یو، تقریبا 14,000 فوټ بلندۍ باندې یو موږ او دا چیل دی. وګورئ دې نه مخې ته بیا هم څه ځایونه شته ډېر د سیل دپاره ډېر دغه دی. نو د دې لوکیشن دا دی چې تاسو ټولو نه بهتره خبره دا ده کوم کسان چې کمزوري او نشي راتلی، بهتره خبره دا ده چې هغوی په میریاڼو باندې راشي، میریاڼو ګاډي راځي د هغه ځای نه تپوس وکړي. میریاڼو کلي نه دا کته میریاڼو کلی ښکاري، داسې تاسو ته به هم ښکاري. میریاڼو کلي نه دې ځای پورې تقریبا د ګنټې لار به وي، دې پورې پیزه باندې دغه لار ده او دې ځله چې تاسو رالی نو بره بیا دا وګورئ په خپله کتی شئ، ټول هوار میدانونه دي ماشاءالله. والسلام.